شپږ اویا کاله دوی په دې لاره تله که موږ نور شپږ اویا کاله په دې لاره نه سو تېرولی دا کلیر خبره ده شپږ اویا کاله په دغه لاره تېروم شپږ اویا کاله دې بیا زه په دې لاره تر کړمه چې په دې دې زه مړ کړم شپږ اویا کاله بعد خو به زما راروان درېیم نسل ته د پښتانه قام یو نجات خو به وي او د ازادۍ لاره خو به وي او خپلواکۍ به وي او خپل سټیټ خو به وي د دا خو به نه وي چې دی به شپږ اویا کاله بعد هم د دې ریاست غلام او دا پارلمان او دا استثالي نظام څه دی دلته دعا ورکولو دپاره به زه د مشین په طور استعمالوي ډېر خلک داسې دي چې به پښتانه ځان ته به کمپاله هم وایي ځان ته به یو تورې ملتپاره هم استعمالوي او خو دی به یو د سرکار نوکر وي د سرکار نوکران دا چې ملازمان ډېر پښتانه سته او ډېر په پښتو ولاړ خلک اویا کاله شپږ اویا کاله په دې مطلب د اصلاحاتو په نامه باندې ریفورمز په نامه باندې او مطلب د بلو نومو باندې یې د پښتون قام له خپله تاریخه له خپله اهدافو ډیټریک کوي اوس به هم ډېر داسې خلک در راننوځي یا داسې ستا له تنظیم بهر به څه دی چې خلک ناست وي چې هغه به ستا په مزغو کې ویره در اچوي هغه به له دې قامي تحریک له اهدافو ته لرې کول غواړي خو هغه مقصد او ستا د مقصد په ماګاز کې ډېر ځوانان چې په دا پی ټي ایم کې لګیا دي د قامي تحریک یې په مخه اخیستی دي دا په خوشحالۍ دا کار په خپله کړی دی دا په رضاکارانه تور دا د کار لاندې په مخه اخیستې ده دا وجې قربانیو ته تیار دي دا چا په زوره دلته نه دي راویستلي نو که ستا دا خیال دي چې دا به ستا له کیسو له ولو کوټلو له جیلو دې لاس واخلي نو دا به د خیال له تا سره خیال پاتې شي که ته یې غم یو ځوان یو مشر په دې ولو کوټل په دې پورې له دې تحریکه لاس نه اخلي هم دا ثابته کړه چې دلته چې کوم خلک ول دا د سرکاري ملازم په لباده کې یو غونډګان و د دې ریاست کښېنولي خلک وو چې دلته د کرپشن لپاره هم کښېنولي وو صرف په دې بنیاد کښېنولي وو چې په دا کوچلاغ کې کوم سیاسي مشران دي یا قبایلي مشران او خاص کر هغه خلک چې د پښتون قامي تحریک سره تړلي چې دا د پښتون قامي تحریک بیانیه په مخ وړي دا کام چې څوک اوري دا کام د کام په ذهن چې د چا خبرې اثر کوي هغه په ټارګټ کول د دې درنې غونډې او د ملک صاحب دارکلی غونډې صدارت کوونکی محترم نور باچا صاحب ملک عنایت کاسي صاحب ملک عبدالمجید کاکړ صاحب سای انور شیرانی صاحب او د ضلع کوټې کوارډینیټر رحمت غرڅنی صاحب او په پینډال کې ناست راته مخامخ ځوانانو مشرانو ستاسو په اجازه باندې ملګرو ملک صاحب د قومي مبارزه د پښتون قومي تحریک په لاره کې د دې ریاست د ظالم جابر وحشي ریاست د دې په زندانو کې وخت تیر کو د دې په جیلو کې وخت تیر کو او نن هغه غیرت او هغه ننګ د موږ سره ناست او د دې قومي تحریک دلته هغه جنګ ته هغه وژه ورکړې ده او په مخ یې اخیستی ملګرو دې معاملې ته خلکو ډېر د ساده رنګ ورکولو کوشش کوو او ډېرو خلکو پی ټي ایم ته بیا ملک مجید کاکړ صاحب ته خبره د درولو کوشش کولو خو له وخت سره دا شی ثابت هم شو او هغه وخت هم موږ دغه شي اشارتن هم وویلې او بیا هم ورته وایو دلته ډېر خلک داسې دي چې به پښتانه ځان ته به کمپاله هم وایي ځان ته به یو تورې ملتپاره هم استعمالوي او خو دی به یو د سرکار نوکر وي د سرکار نوکران دا چې ملازمان ډېر پښتانه سته او ډېر په پښتو ولاړ خلک دي او ډېر له قام سره تړلي خلک دي د پښتو سره خو په هغه کې یو داسې طبقه هم شته چې هغه د دې ریاست د خوشنودي دپاره د یو کور کمانډر د خوشحاله کولو دپاره د یو دغه منیسټر خوشحاله کولو دپاره هغه له تا سره تر دې حده پورې رسېږي چې خپله وژه خپل ځان دی به د ریاست په لاس ورکوي او د پی ټي ایم خلاف استعمالیږي بیا بدبختانه و دا معاملات ته موږ داسې رنګ ورکوو چې په هغه کې بیا ډېر ځان ته پولیټیکل ورکر یا ویل والا خلک یا له ځانه سیاست سره تړون والو خلک هغه دغه شي ته داسې رنګ ورکولو کوشش کوي چې پی ټي ایم ته خبره ولګوي ملک مجید کاکړ ته خبره ولګوي د پی ټي ایم نورو ملګرو ته خبره ولګوي
هغه وخت هم ثابته کړه د حقایق هم دا ثابته کړه چې دلته چې کوم خلک ول دا د سرکاري ملازم په لباده کې یو غونډګان و د دې ریاست کښېنولي خلک وو چې دلته د کرپشن لپاره هم کښېنولي وو صرف په دې بنیاد کښېنولي وو چې په دا کوچلاغ کې کوم سیاسي مشران دي یا قبایلي مشران یو خاص کر هغه خلک چې د پښتون قامي تحریک سره تړلي چې دا د پښتون قامي تحریک بیانیه په مخ وړي دا کام چې څوک اوري دا کام چې د کام په ذهن چې د چا خبرې اثر کوي هغه په ټارګټ کول وي او د دوی بیا دا ډېر عجیبه خیال و د دې خلکو د دې ریاست دا خیال و د دې ټوپس دا خیال و چې ملک مجید و یا نور باچا و یا رحمت غرڅنی دا به مو جیلو ته واچوو کیسونه به پسې راپورته کړو نو دوی به له دې کاره به کراره سي یعنې د دې د هغو دغه سو کال دلته چې پولیټیکل ورکر وایي د دغو بیا دا خیال دی چې په کوچلاغ کې ملک مجید کاکړ به موږ ټارګېټ کړو په کوټه کې نور باچا رحمت غرڅنی یا ملک عنایت قاسم به ټارګېټ کړو په ژوب کې سایي انور شیراني به ټارګېټ کړو دا پی ټي ایم به زور سره وخیازي یعنې د دوی په مضغو کې یو د دوی د ریاست بیانیه او بیا د دوی طریقه واردات دا سره یو دی لباده مې د نشنلیزم اغوستې لباده مې ستا د ورور اغوستې وي لباده مې د پولیټیکل ورکر اغوستې وي خو د ده بنیادي کار به دی هغه د سره کوي کوم ریاست چې د سره کوي دی به د پښتون تحفظ به مې د پی ټي ایم شیوالو کوشش کوي مختلفې پروپیګنډې به تیاروي په تا پسې ځوانانو کې به ویره خورولو کوشش کوي لباده مې د نشنلیست اغوستي لباده مې د سیاسي جماعت اغوستي لباده مې ستا د ورور اغوستي چې ستا د زه ستا ورور یم خو دی کار ستا په خلاف کوي دی هغه کار په مخ اخیستي چې کوم کار د ریاست کول غواړي خو دا انتهایي نن دا د ملک صاحب ناست دا په جیل نه ایستي زندانونه دې په تن کې نفسیاتي دې ټارچر کوي ستا به دا خیال و چې بعد هم په ننوتې د دې بعد د ملک مجید کاکړ یا د پي ټي ایم نور ملګري له سیاسته لاره واخلي د پښتون قامي تحریکه به لاره واخلي لاس واخلي دا لاره به پرېږدي نو خو دغه د ملک مجید کاکړ بیا هم نه هر هغه ملګري مشران موږ دلته ناست دي سیستان چې چا جیلونه وړي دي ور کوټه دې وړی دی او بیا هم په دغه لاره روان دي نو دا د ریاست ته هم ورکلیاره ده او تاسو د دوی ته دې هم کلیاره سي پي ټي ایم دا کوم ځوانان چې په دا پی ټي ایم کې لګیا دي د قامي تحریک په مخه اخیستی دي دا په خوشحالۍ دا کار په خپله کړی دی دا په رضاکارانه تور دا د کار لارې په مخه اخیستې ده دا وجې قربانیو ته تیار دي دا چا په زوره دلته نه دي راویستلي نو که ستا دا خیال دي چې دا به ستا له کیسو له ول کوټلو له جیلونو دي لاس واخلي نو دا به د خیال له تا سره خیال پاتې دي که ته یې غم یو ځوان یو مشر په دې ول کوټل په دې پورې له دې تحریکه لاس نه اخلي پی ټي ایم د ځوانانو قربانۍ ورکړي د ارمان ولي شهید راواخه تر عارف وزیر شهید پورې راسه تر ګیلهمند پورې راسه تر طاهر وزیر پورې راسه د خړ کمر شهیدان راواخه چې 14 کسان په یوازې شهیدان شول 1520 کسان په هغه یوازې ټپیان شول نه هغه خلک دي دغه کورنۍ دي پلار بچی زوی په پښتون تحفظ مومنټ کې جنډه یې راخیستې ده د پی ټي ایم او لګیا دي په دغه خپل کار یې په مخه اخیستی دی وګورو و دې شي ته توجه ورکول ده د پی ټي ایم خلاف ستا د پی ټي ایم د مشرتابه خلاف مختلف قسم سازشونه شروع دي ستا خلاف د پی ټي ایم خلاف د پی ټي ایم تخریب شروع دی ستا زننه انتشار پیدا کولو طریقه کار سیټ شوی دی ستا زننه انتشار پیدا کوي دا خلک لبادیې به ستا اغوستې وي خو د ده کار به دا وي چې د پښتون قامي تحریک پی ټي ایم دا ډیټریک کړي د خپله لارې راواړوي په بله خوا یې سم کړي 86 کاله په دې مطلب د اصلاحاتو په نامه باندې ریفورمز په نامه باندې او مطلب د بلو نومو باندې یې د پښتون قام له خپله تاریخه له خپله اهدافو ډیټریک کړي اوس به هم ډېر دی چې خلک در راننوځي یا دلته ستا له تنظیم بهر به څه دی چې خلک ناست وي چې هغه به ستا په مزغو کې ویره در اچوي
هغه به له دې قامي تحریک له اهدافو ته لرې کول غواړي خو هغه مقصد او ستا د مقصد په مابینځ کې ډېر فرق دی پښتانه هغه هم دی پښتانه ته هم په پښتانه موږ هم یو خو زما او د ده په منځ کې یو لاین ډرا دی یو لیکه شته زما پولیټیکس زما د خوارۍ وړل د پي ټي ایم د ځوانانو د مشرانو ځانونه خوږول د تکلیفاتو وړلو مقصد پښتون کار خپل قومي آداب خپلواکۍ ته رسول دی له دې ظالم او د دې استثالي نظام د دې ملک له دې ځان خلاصول دی دا کام ځینې خلاصول دی یو لورډ میف کې ژدل دی ورته خو د ده سوچ او فکر چې کوم دی هغه دا استثالي نظام برته مضبوطه کول دی ډایرکټلي انډایرکټلي دا د استثالي نظام برته مضبوطه کوي د دې ظلم او جبر خلاف چې کوم مزاحمت وي چې کوم ځوانان مزاحمت کوي د هغو په مضمون کې دوی بیا ور کوشش کوي او په طرح طریقو باندې د ځوانانو له دې تحریک څخه په شا کولو کوشش کوي چې کوم کار ریاست غواړي شپږ اویا کاله دوی په دې لاره ترکه موږ نور شپږ اویا کاله په دې لاره نسو تېرولی دا کلیر خبره ده شپږ اویا کاله په دغه لاره تېروم شپږ اویا کاله دې بیا زه په دې لاره ترکمه چې په دې دې زه مړ کړم شپږ اویا کاله بعد خو به زما راروان درېیم نسل ته د پښتانه قام یو نجات خو به وي او د ازادۍ لاره خو به وي او خپلواکۍ به وي او خپل سټیټ خو به وي د دا خو به نه وي چې دا به شپږ اویا کاله بعد هم د دې ریاست غلام او دا پارلمان او دا استثالي نظام څه دی دلته دعا ورکولو دپاره به زه د مشین په توګه استعمالېږم خپل ورور به وژنم خپل وطن به خرڅوم پنجاب به مضبوطه کوم او ترا خوشنوده نارې به مو ورته جوړې کړي کله به د کنفدریشن په نامه خلک غولوم کله به د فدریشن په نامه خلک غولوم کله به په یوه طریقه کار خلک غولوم هېڅ نشته دلته په دې ریاست کې ستا وجود له اولې ورځې معلوم دی د جنرال ګرې څه واخلي تر هغه به کاجات تر ننه پورې دا خلک تا ته د غلام په نظر ګوري د انسان په نظر نه درته ګوري دی تا ته د غلام په نظر ګوري ستا ځمکه ستا وطن چې دی دی خپله قانوني ګوري شپږ اویا کاله کې ته ستا حیثیت نه کوي تسلیم ستا قومیت یې نه کوي تسلیم ستا شناخت یې نه کوي تسلیم ستا تشخص یې نه کوي تسلیم او بل ته په هغه لګیا یو شپږ اویا کاله ته خالي په دغه سرمایهکاري کړې ده چې پښتونولي څنګه ختم کړم پښتون کوډ اف کنډکټ چې دی دا څنګه ختم کړم پښتون کلچر څنګه ختم کړم پښتون ژبه څنګه ختم کړم او د پښتنو وطن اړپ څنګه کړم هغه شپږ اویا کاله نور زه په دغه بنیاد ترکم نو د دې مقصد دپاره دا زموږ مشران دا زموږ ملګري دا زموږ ځوانان دغه قربانۍ ورکوي علي وزیر دپاره ډېر اسانه ده ملګري درته خلاصه کړه یو منټ نه لګېږي د علي وزیر دپاره یوه خبره ورسره ومني ستا به د پنجابۍ له لاهوره راوتلي علي وزیر به له جیله راایستلي او استقبال به هم کوي نن چې دا درکه د نورالله ترین علي پښتین له درې میاشتې زیاتې وسوې داسې د دې ریاست یوه خبره ورسره ومني چې ستا د دې استثالي نظام ستا د دې ظلم و جبر خلاف زه مزاحمت نه کوم په ټولو دمامو کې به راباسي د ګاډي په سره به هم درولي دا ریاست او د ریټارډ به ورسره هم وي خو دې ځوانانو د خپل قام سره لوس کړی دی چې دا ورځې وړو مرګ وړو لاپته کېده وړو نادرکه کېده وړو ظلم و جبر وو وړ کوټم وړو خو خپل قام خپل وطن باندې سودا نه کوو او نه د چا بدماشي د دې آباده په خپل وطن منو نو دا زموږ د ملګرو د دې مشرانو د دې ځوانانو قربانۍ زموږ دپاره مشله راهه ده یو روډ میپ دی چې تر خپل اهدافو پورې تر خپلواکۍ د خپل وطن د خپل کولو لاره راته جوړېږي نو ملک مجید کاکړ صاحب ته آفرین چې له جیله راووتی او په هغه ورځ د بیا د پي ټي ایم جنډه رااخیستی او د بیا پي ټي ایم ته اوږه ورکړي او د پي ټي ایم په مخه اخیستي نو داسې نور ملګرو ته نو علم مو دغه داسې خپل قومي اهداف ته به په دې لاره رسېږو کور مو ودان یو جا مننه